وفاشي نو کبال کې د خرصول شي چې یار دې بي وفاشي نو کبال کې د خرصول شي او چې خر د خر کم شي نو بیا وګه د پرې کول شي چې خر د خر کم وینو بیا وګه د پرې کول شي او چې یار دې بي وفاشي نو کبال کې د خرصول شي او کله چې جوبن کې وي نو مونږ ته ډګوري نه کله چې جوبن کې وی نو مونږ ته ډګوري نه او هله په لاس راشي چې وېړې کې د غور زول شي کله مې پریخې دې په خوا دلته کې خار کې ناستیم دا ایکو بند کیا کله مې پریخې دې په خوا دلته کې خار کې ناستیم موزه دې په تمه روزانه شاین بازار کې ناستیم کله مې پریخې دې په خوا دلته کې خار کې ناستیم زه دې په تمه روزانه شاین بازار کې ناستیم او په خلکو ویشي د خپل حسن د نظر په لوشي نو د ظالم لورې زه خو هم دې قطار کې ناستیم دا زړه مې غواړي چې له تا سره واده وکړم دا زړه مې غواړي چې له تا سره واده وکړم خو زما ښځه خفه کېږي نو زه څه وکړم دا زړه مې غواړي چې له تا سره واده وکړم خو زما ښځه خفه کېږي نو زه څه وکړم او هغه یوې هم راته ځان نه سم مېړه جوړ کړی نو څه کې یو مېړه د پاسه بل مېړه وکړ تا سره په ور کې جوړ تازه کې پاتې شوی دی تا سره په ور کې جوړ تازه کې پاتې شوی دی او زړه مې ستا د کور په دروازه کې پاتې شوی او نن مې یوه ښکلې جینۍ ولیده چې تله پکې زړه رانه د صدر په مزده کې پاتې شوی تا سره په ور کې جوړ تازه کې پاتې شوی دی او زړه مې ستا د کور په دروازه کې پاتې شوی دی او نن مې یوه ښکلې جینۍ ولیده چې تله پکې زړه رانه د صدر په مزده کې پاتې شوی دی او څنګه به د پلار زما رشتې نه اوس انکار وکړي ما سره یو ځای پسې روزه کې پاتې شوی دی بیا بیا نشته بس دی د کویدن بیا نشته کنه یا د کویدن ګوته رانه بیا واخیسته جانان زما ډیره حیا واخیسته دا ګوره داسې ګپ لګو ما د کویدن ګوته رانه بیا واخیسته جانان زما ډیره حیا واخیسته او هغه ګوته یې رقیب له یوړه هغه د سور بچي پې غوا واخیسته د کویدن ګوته رانه بیا واخیسته جانان زما ډیره حیا واخیسته او هغه ګوته یې رقیب له یوړه هغه د سور بچي پې غوا واخیسته او دا یو کویدن نه و چې ماته شوله دی خو زمانه سمه نیا واخیسته دا سه کار کو کنه تاسو لګ مست لا کار را غونډي مست مست یې کنه ټیک شو ټول سندرغاړي مې ټول شاعرانه مې ټول سټوډنټانه مې ټیک ده ما سره یو ځای یو شعر وای ریکارډینګ کو دا لکان مې مو کې دا ټول یو ځل ریل سلو کوي دا سه وای هو بدریزل به هو کوي بیا وای بیا اوس بریک شي خله دی پوله پوله زما کا تو ته حلوا دی رالا په خله کې را کا هو تاچی جنگ وکړلو زما سر بی سورا شولی ما ویل جوړ ټول عمر لما نه مار ورا شولی نو زما دی بیا تم پیدا کا چې په مخ کې لاړی او بیا دی شا کا هو ما ورته ویلی خټکی دی سیر پسو دی ماما
ما ورته ویلې خټکی دې سیر په سو دي ماما، ویل پنځوس راګنې شپېته روپۍ کیلو دي ماما. ما ورته ویلې خټکی دې سیر په سو دي ماما، ویل پنځوس راګنې شپېته روپۍ کیلو دي ماما. ما ویل دا دوړی تی صفا کا، او یو خیراتی دانه تی او مال را کا. اوس پوه شوی ښه؟ دا ما خو ویلی چې د هیڅ نه هم زه نه یریږم، داسې څه نشته چې د زبات نه ویریږم. نو چې پټه خدی را خطا کا، یا لیشتی نکی جن منڈ دی را کا. هر چا به ویلی رات تا اوږد ویخت پریخی دی، د جینکو په شان دی سم اوږد اوږد پریخی دی. نو رات دی ویلی سر کټا کا، اوس را نه چرته تختی یو ټس خو را کا. هغه دی یاد شي چې په ټوکې دي سا ګنا کول، نو قسمه قسمه درته ما به آوازونه کول. چې پلار دې راغو ما بشا کا، او لکه د چرګ به مې ویل چې کا کا کا. اخیری شعر دی راځه چې خپله مینه پریدو لږ ثواب وګټو، د آخرت د پاره صحیح حساب کتاب وګټو. راځه چې خپله مینه پریدو لږ ثواب وګټو، د آخرت د پاره صحیح حساب کتاب وګټو. د کور دا ټول خلق پخلا کا، نکمې کون شورلا دانیا دی را کا. دا سنجیده شعر به تیم کا مزاحیه. سیماب صاحب وایي چې دا زوی د دې غاړه دلته راوله چې لږ ووایي دا لاره پریدي لاره افاکه راشه دې خوا. کلیپ پوتو کوي ګره یا داسې کار مونږ چېرته هم نه دی کړی خو کوو. داسې کار دی چې دا هغه وخت د څلور کاله مخکې ګانه ده که نه، نو هغه وخت د ده بریت هم نه ومبولې په رانجو مانجو باندې جوړ کړو په زور کار وکړو. هغه دیز نه وي ښه انشاءالله دلته کېدی نشته د همدغه یو سره کې دلته کېدی. تاسو لاسونه ورسره پړکوئ دا za la suno placa oiga afuatashi pachi mandara lara predi lara predi lara predi lara zinda yar di dal zam ma mand na waqt de waqt ra pas dil mo khalq wel da waqt de bian chi zu dush man u tam da kara lara predi lara predi lara predi lara دل تک در رش دل اس بند سر کو نوی خلق بخار ته سنگ زید خلق کو بکار نوی د چا سر مریض نو وی د چا بتای خو نوی د ناوی میک اپ نن دو بر وخت کی شی بیکارا لار پر دی لار پر دی لار پر دی لار یو لار پر دی لار پر دی لار پر دی لار بس بس